فاضله مكتب کلاس مبارک دی مكتب ته شنو ته مكتب ته خارڅو کسي دي دي به سره کم پروگرام نه اولنی مكتب شاید نن بلاک خو نو ډیر نامی بلاک دی تاسو به وایست چې دا کورتۍ دا کیسه نن خو نو زموږ داسې سټایل دی په دې خاطر چې د انزله مکتب خلاصو مبارک مبارک انزله ماشاءالله ډیر دې ښه وکړه د نم سنف خلاصو راځئ چې کیسې وکړو چې د نم سنف څنګه دی او دلته سړی مکتب څنګه وایي د هغه دې درې یاران دوی درې سره چې دي دوی مکتب ته ځي نو د مکتب ته خو هر څوک ځي نو مکتب دلته په ډنمارک کې د اوه کلني عمر څخه شروع کیږي د صفر څخه هغه یو سنف یې دی نوم یې دی صفر کلاس صفر سنف چې دی د هغه څخه شروع کیږي ګوا د صفر بیا نو تر نم سنفه پورې نم سنف ته چې ولاړ سي لکه دغه ځوان دا د نم سنف اخلاص کړی دی بس ته یې ماته راکړې ده نو روان ګرد هم سنفیانو مکتب یې چې دی په یو اسلامي مدرسه کې دی دوی ټوله نو هلته ورځو نن چې وګورو چې څه کیسې دي دوی به څه رقم پروګرام ورته لري نو د نم سنف څخه چې خلاص سي بیا درې کاله جمنیشم ورته وایي یا څوک های سکول ورته وایي او څوک دولسم ورته وایي هغه چې یې وایي بیا نو هغه دی چې پانتون شروع کوي د خیر سره نو نه کاله یې دلته وویل په دا اولنی مکتب کې بیا یې درې کاله پسې جمنیشم وویل دا یې دولس کاله او بیا پسې ورکه پنځه کاله نور دا یې پسې اولس کاله یو کاله هم دغه دی اتلس او بیا ډاکټر اتلس کاله بعد چې زه نه وم خبر چې ډوډۍ یم د دا خیشه پوره بندوبست نیولی دی اوس به وګورو ارے یار وستا ہے کہ پاکستان کے سالن سر ایک گود اس میں ایک گود سلام علیکم بھائی صاحب ماشاءاللہ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک مبارک ہو مبارک ماشاءاللہ میکائل سلام علیکم وعلیکم السلام آبادی چرتا دئی اولتا دا حالتا دئی رضا کم یو دی خوش دی کم یو اکری ما راسا شریک دی دلتا دی لنانے پی کانچ کم یو داغا خوش دی خوش دی اولتا او اگر ازی تا داغا داغه ځای جوړ کړی دی یو ګړی بعد د ډوډۍ بعد دل تکشې نو ش سم پروګرام دی ځوانانو ګرځ راځي نو وس خبره دا د چ مش ش سم ډوډۍ خوړلې د خبر نو چې دلته ډوډۍ مستا انو خیر مش بخپل ډوډۍ خوړلې د دې سر به داغه مجلس وک بندر وکو بیا به چې دلته راسو بیا به سره ګورو راځي راځي داغه ځای می درته پیدا کړی دی ش سم دلې بخښینو او ته کوم داغه شی په خیره راځي Thank you.
Amina. مبارک مبارک ولې ورسته زوی دین په خیر کار اخلاص کړ کنه ماشاءالله بس تاسو ته دین الله پاک سو غوړ کنه سم دې په مخ ته انشاءالله روان سره څنګه دی او موفقیت او دغور امين توفیق سره انشاءالله سلطان یا اوس بل فری منینه مبارک مبارک څنګه دی عمران مبارک عمران اکسمه څنګه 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 شدای معلم دی ډیر ښه معلم دلته به واکه سم کس واخلو دای معلم دی چوزن چا کا به دوه این میا سو کنو کار غوت اس کے بعد کا اس کے بعد ganze ja ja ganze da va pot sistu va hen go aber ready go Okay, starten war hier nicht so gut, ja. Starten, er war nicht langsam, er hat ein verkehrtes Gehör vor. Ah, okay. Also zwei zusammen. Ich gehört den hier zusammen, richtig gute Idee. Wenn die Haus wird, richtig gut, mashallah. Ja, der ist auch verwendet, aber gut. Ja, Ramazan aus. Allah hat gesagt, schon mal. Ja, amin, amin. Und gehört auch immer mehr mit den Das geht auch nicht. Wer ist der Beste, wie er wäre lehrt? Der Beste, wie er wäre lehrt? Ja, in dem. Man kan give fra sig, yeah. når man kommer ind i klasselokalet, og man er gået ud igen. Hvis eleverne bare har fået en lille smule, det er lidt af motiverende, ellers så, okay. så kan man stoppe med at arbejde. Alhamdulillah. Og jeg vil lige sige, hvad har han gjort, men lige meget med ham. Hvad er det værste ved at være lærer? Det værste ved at være lærer, man gentager sig. Man kan ikke forstå, at eleverne ikke bare gør det, der bliver sagt første gang. Men venter 5 år. Mm-hmm. Okay, jeg siger ikke noget om Hansala. Nej. Prøv at spørge om det er det samme derhjemme. Du har også været lang tid med. Jeg har været lært 17 år. Mashallah. Jeg har fået børnebørn og sådan noget. Ja, mashallah. Ja, det er dejligt. Det er godt. Men det er meget inspirerende at se, ikke? Shaji sahib, tænker du den program? Hvad er det په خیر تیر سو ماشاءالله ماشاءالله زال الحمدلله چې په خیر تیر سو زموږ استاد خوشنان خو هغه دي ګینتی او سپور ته مو نه پرېږدي اوس دا ورځ و دا و دا غټولم کور ته ځي او دا دی هغه دی ګور از مازی ستا زیته ګولی والی هغه ماشومان ویلې زما پلار ستاسو پلار تکړه دی څنګه زما دغه سیسمانه سوله حالا دی خیر در په نصیب کې ماشاءالله پر موږ ګران سړی شه سړی هغه دی بل ګولې والی بس څنګه یې کوو زوبه کنه زو زیفه درځي د خیر سره چې رخصت سو بس خیر یو سه دغه دی د نن پروګرام لمرم لویږي الله ماشاءالله بلوارې د تانو پاتې بل کال ته او زیفانو پاتې یو بس نو دغه د نن پروګرام چې د نم سنف د شهادت نامې واخیستلې ډیر مزدار پروګرام او ډیر ښه پروګرام و چې خوش سوی مو یې دلته نو دغه کیسې دي اوس نو د دې بعد به د خیر سره درې کاله جمناشم یي یعنی هغه دولسم بیا دغه بعد 15 کاله د ډاکټرۍ پانتون او بیا یو کال په هسپتال کې کار دغه بعد نو ان شاء الله تعالی ډاکټر دی ستاسو زموږ په دعاو والسلام علیکم